مرد میدان بمنی عظیم انسان بمنی مفتی اسماعیل صاحبا پمونگا گران بمنی مرد میدان بمنی عظیم انسان بمنی مفتی اسماعیل صاحبا پمونگا گران بمنی او یراد جان کوي د چا پروا نه کوي په هر ځای حق بیانوي د ساسران کوي او یراد جان کوي د چا پروا نه کوي په هر ځای حق بیانوي د ساسران کوي داسي عظیم شخصیات د ګل پشان بمنی داسي عظیم شخصیات د ګل پشان بمنی مفتی اسماعیل صاحبا پمونگا گران بمنی مرد میدان بمنی عظیم انسان بمنی مفتی اسماعیل صاحبا پمونگا گران بمنی دی علاقی کی روخان لکد نور دی عیان بڑی سلوا کی اسی زکا پہر چد گران دی علاقی کی روخان لکد نور دی عیان بڑی سلوا کی اسی زکا پہر چد گران دا نورانی شخصیات حسن اخلاق بمنی دا نورانی شخصیات حسن اخلاق بمنی مفتی اسماعیل صاحبا پمونگا گران بمنی مرد میدان بمنی عظیم انسان بمنی مفتی اسماعیل صاحبا پمونگا گران بمنی دا غیرتی عالم دے کلک دیوبندی عالم دے دا تصوف کوي تل دلوی صوفی عالم دے دا غیرتی عالم دے کلک دیوبندی عالم دے دا تصوف کوي تل دلوی صوفی عالم دے فسح لسان دے کنا لذیذ لسان بمنی فسح لسان دے کنا لذیذ لسان بمنی مفتی اسماعیل صاحبا پمونگا گران بمنی مرد میدان بمنی عظیم انسان بمنی مفتی اسماعیل صاحبا پمونگا گران بمنی او حسن اخلاق دکنا خپل کردار دکنا د خلیفہ د شیخ سعید الرحمن دکنا او حسن اخلاق دکنا خپل کردار دکنا د خلیفہ د شیخ سعید الرحمن دکنا شیخ فضل محمد صاحب ہو د استاد بمنی شیخ فضل محمد صاحب ہو د استاد بمنی مفتی اسماعیل صاحب پمونگا گران بمنی مرد میدان بمنی عظیم انسان بمنی مفتی اسماعیل صاحب پمونگا گران بمنی عجیب انداز لري دی عجیب اخلاق لري دی من نقش بند سره کوي لب نقش بندي عالم دی عجیب انداز لري دی عجیب اخلاق لري دی من نقش بند سره کوي لب نقش بندي عالم دی ولی اخلاق لري دی دنور پشان بمنی ولی اخلاق لري دی دنور پشان بمنی مفتی اسماعیل صاحبا پمونگا گران بمنی مرد میدان بمنی عظیم انسان بمنی مفتی اسماعیل صاحبا پمونگا گران بمنی مفتی اسماعیل صاحبا پمونگا گران بمنی